عمره کړې ده، بس الله تعالی دې موږ عبادتونه قبول کړي. ولا موږ خو ډېر ما سخت خو منډې په دې موږ خو ډېرې منډې ما وهلې خو مو ملک صاحب. ما خو وکړې دي. ماشاء الله الله تعالی دې قبول کړي، ما درې دانې کړې دي. آمین آمین. سباون خو ما ته ګوړه راسته ولی ولا ګوړه او ګوړه خو در لګلې ده چې زه درته څه در ولېږم ملک صاحب. دا دا دروغ وادي در سره نه کوم ملک صاحب، زه د تاریختي وایم، زه درته څه در ولېږم. یو خو هغه چې هغه پنچر زه نه پنچر یم، زه د سیمه لکارن فلټ ټیر نه یم ملک صاحب. چې پنچر شوم به هم ګاډي رواني ور باندې ګوړه راسته ولې زه خو یا مې لیدلې نه ده زالین کې. ها الین نه په خیر کله راځي؟ نظام تیرا خوب نہ ملکا او ملکا دا ته په هر لا پارا ویډیو کې په ټیک ټاک کې نور ولی خان یو دا وی خو چیر خدا خو لښ په می جوړ وینا چې دای خو وکس چې دا سنه منا رنگ دای سنه منا نظام دای مالی دلې دې نور ولی خان. نور ولی خان مالی دلې. وعلیکم السلام. الله په لاور کې وی خو چیر خو یو اورز لایف ترتیب ته جوړ کا چرچاږي کی دای وکسی چې سنه منا نور ولی خان دای نوې نظام دای جوړ نظام دای. ا خو ډېر ښه سړی دا ډېر زړه نه کولاو سړی دا یار ښه تا سنتو دا سنتو چې اوس یې سړی چې ته تانګ کې نو خامخا چې جنوار تانګ کې چاک لګای. بالکل زه چاک لګولای دی کسرنګ نشته اډر وکړه اوس یو را څوک دی دوم برا کای ور کای سو کرے رے مو برا کای ور کای رے را وینا دا مو برا کای ور کای وز دا سړی توپ دا. بالکل اوسې دا خبره تا ولرا دا خبره تا خو تو سیخ کړو چې ته دا ویډیو ګونه پسې جوړاوې او دتا به خامخا خلک مبارکای ور کوي. ملک سر سباون ور امام په کول کې راواله سباون ته لکه چې په عمره کې د سینه مونږ غپ شپ لګو چې عمره خراب نه شي. ما ملک سیم خوچ دی اوس اوس ته خوب نه را پاتې دو مونږ خو یخنی شوی دا زم ولا ملک سیم دلته خو دی مازیګر 15 بجې او شپ 15 بجې او 50 منټه دی اندغه ته خبر نه چې څه بجې ولا کار نه راغلی خو د شوی ما اچھا زخ پلا سمالو لشکی کمبال ار کونو پچامن نے کچا کمبال ار تروڑلا سباون چچیر گدا وعلیکم السلام منیر تنہا سلام سلام دین استڑے مشی اصول دے سرسے جوڑی برابر ہے جوڑی کلاری دا پخیر ہے تب شی دی پخیر ملک صاحب تب کمپلا ورن راوڑی ملک صاحب کو کمبال چورا دا گوڑی دار ویری شاہ سوڑا مصطفى تاروشا بالن کو سوڑا دے الین کے سوڑا دا تو چ چل دا چتن مرو سے چیرے الین تا ہاں مش خودلے ڈپٹائی دی مصطفى کی ساری اٹھی دے زمون دل دا اے ڈپٹی سٹاپ مصطفى کے پالن کو سوڑا میش ترکڑا دے سوڑا دے پالن کو ڈر جمع ہے سم سم پاکستان دے ہاں اے ملک صاحب سباو وی مارا والا او دغه ته یو دا لولی خټک ته دا وی چې ملک صاحب ته وایا چې ما په کول کې راوالی ا کې لګولې دې د سګرین کلر کې زه کو زه ګم ته نه دنیرا ملګری روخلا ا نه نه خوشاله اوسه بیا او بیا مې دا سره
صحیح شو کې شو جار ملک امیر ډېر ټرای د تا وکړه خدای نه نه ملکات در سره وشه شه.